ഇതാ മുൽക്ക് അംഗ്രേസ് ദസ്ബാറിലേക്ക് IMF ചെക്കം ചേർത്തു നദൈതീ ആകെ ചേർത്തു നിതൈ പുരനിക്കി നുദ്ദൈ തപതലഷ്ട ചമംഗ് നമ്മൾ ബസംഗ ചലോ IMF കൊതവേ ഓർ കൈ ചൂസേ ദിസേ സോ ചലോ ഔ പാഗ തസ യോ സോ ഖബർ ഇക് ഖൈർ ദേ നാ ഖബർ ഇക് പിൻസ മിനിറ്റ് ഉ ബീഷ് അഗല ദുരുസ്ത രാദ ദ ദേശ്ത ഖർക നസത പോസ് കോം നാ ചോ ജിബ ദേ സംയാനു കി നാസ്തി ദ ബാജോർ ദ തരഫ ചിസ നവി കാരു ന ഖു പ്രേദ ദ കാൽ ദേ അവല നേ അഗ ദ ടെസ്റ്റ് കാൽ ചോ അഗ കി ഖു ഫേൽ ചോ അസാണ കാരു ന അകം ചിദ ത മംഗ് പ്രിക്യു دا کم اپروول چې منګ راغستو ا کم چې منګ منځول کړي اب کم باندې چې وسم تاسو دا دغه راکا گئی دا فی تیرا کا گئی فتاګاری کوي هغه خو هم په دې کال کې پوره کړی و په دې ډیگری کالج کې منګه د ایچ سی والا راوستل او د یونیورسيټي بنیاد کې کوو په کار د چننه کلاسونه شروع کړی و په دې سټیډیم کې منګه کدو بوس کې موکو وبته به کې په کار د کم از کم په دې ګراوندونو کې پیدا کول لګولې پکار د چاګه سمرا ګراوندونه دی هغه ته دوه کنیکشن فکړه واړه واړه کارونه اغم نشي کوله دا ټکو کارونه نه خوای د مومندونه د مونډه پورې زمون په پی ایچ ڈی پی کې دا پروف شو کال تیر شو دا یې نه چیتا والا کېدو د سې خلق ناشتي چې وزیران خپل دی هر څه خپل دی هغه دی چې والا رام سروې وکړه واپس هم لاړ اگر وړه ته شنټری خو دوی دا مننه کوي د باجوړ نه د جندو له پورې په پی ایچ ڈی پی کې مشهور سکیم ډېر مشهور سکیم دا ټوله فاټای دی وبس جنګول او ډېر غټه ایکسپریس وی جوړېدل د باجوړ نه د جندو له پورې په پی ایچ ڈی پی کې زمونږ حکومت اور چولې و سکالې دی وستل بیا مونږ چې په چکدره باندې راځو اوس وته موټر وې راوړې سیدا د چکدره نه د چتراله پورې ایکسپریس وی جوړېدل زمنګ د باجوړ په بخه پورا کار روان وته مرګره پورې برات روډ جوړ شوی ته مرګره نه به موټر وې ته آسان لار به هغه سکي مې لسا کار ډراپ نو هغه کم کارونه چې د خیر روان شوی په تیر حکومت کې هغه هم نه پورا نکړو اوس په دې نږدې ورځو کې دې په یو ورکوټه خبره باندې اوس سیاست شروع کړي ده صحت کار نن میغا د پی ٹی آئی کینڈیڈیٹان و اوریدل کو جماع اسلامی والا پس لگیا دی چیرا دی زمنگ نے سیاحت کارڈ بن کو دی زمنگ نا حالانکہ سیاحت کارڈ الیکشن کمیشن بن او وجہ چلے دا سیاحت کارڈ کستا سویا چی 124,000 سیاحت کارڈ زمنگ دا مسلم لیگ پٹیم کے اپروو شوی میں راغلے میں الاجنم پی شروع خومنگ تیتے سے شینو چوڑ کے لے لگا دا دی چیتے جوڑا چی پا کیمپین کے بغیر زمان تمالا وٹ راکا ہوں دا سیاحت کارڈ والا پا کیمپین کے بغیر زمان زبا ستا خوال در زم تو آن زبا مرگر اتدا سے حد کارڈ پدے خلقوں بائیں ترسیم دا دے سے شہن دے دا دا حکمت دے طرف راغلے دے دا دے ٹول ہو آمد پر راغلے دے ہر سڑے و بخبل علاج کے دا دے تیر حکمت چھے دے سکا لے بجنڈا بدل کا دا ستا سکیم کو نشو او کستا شون نو دا خلق و دا خیگڑ شہر تو اس پوٹ بانے بدلے کپ اوٹ بانے بدلے بے خبلے میں نگان را پاچھا د بجټ تقریر رواني د ټول پاکستان د مسایلو چې کم د ټولو نه غټ اجلاس په اسمبلی کې رواني هغه د بجټ اجلاس رواني هغه کې دی وای چې دل تر شپې به وړو وړو شینو باندې دی وبس او بیا د سیندا د پی ٹی آئی والا د زدا اوس چې تاسو ګرځي او بابا جوړ کې خلک کنوینس کوي چې مال اوټ راکړي اول خو د خپل پټي والا کنوینس کوي د خپل پټه نه ته دوه درې درې کینډیډیټان ولاړ دي څوک وای دی پرشته دارانو باندې ټیکټ تقسیم کو څوک وای دی په پیسو باندې ټیکټ تقسیم کو څوک وای دی په پلان کې باندې ټیکټ تقسیم کو د چا د طرف په چا په نوټس را روان دي چې لکه تر هغه وړاندې نه دي وباس په چا باندې د گورنر د طرف جرګه روان ده لکه تر هغه شکه رښتا بګورو په چا باندې د وزیر اعلی د طرف جرګه روان ده لکه تر هغه رښتا بګورو څوک آزاد ولاړ دی وای دا بدا سیټ ګټه ما پی ټی آی لبه ورکوم تاسو خو د یو بل اول کنوینس کې چې تاسو کې رښتیا نو پی ټی آی والا څوک دی او د رښتیا نو نظریه په کوم ده او د رښتیا نو کار په چا روان کړي نو رښتا به راوځي د نور باج ورته دا نور خلک کوي د دې حکومتي امنه غانو الګ الګ کو په عدالت کې نشي چیلنج کولای موږ ته وو موږ دا ټول خلک به سره ټول شو د ټولو پټیانو والا به سره ټول شو د ټول عوام به سره ټول شو اچھا چې په سټیر اغستې دا خپل به سره جرګل اړ شو چې خدای رسول ته وګورئ د ګرمۍ نه خلک مړ شو بجلی نشته ماشيني
راځي چې دې سړي خپل جرګې له لړ شو جرګه وسوکو چې خدای ته وګوره دا کیس واپس کا د دوه درې ستنو خبره ده دوه درې ستنې ولګو چې دا شهرت شروع شي دومره هم د دې نه کیږي